الحمد لله الذي من علينا بجزيل النعم والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. سورة الروم آية نمبر 11. الله أكبر كبيرا. بعض مسئلے ذہن کی دس راضی چکر ہے انسان باندې خوشحالی سکونی راحتی آرامی اسباب د آرامی زمون ستاسو په ورځ کې دا خبره راځي چې د سړي د الله خوشاله مال او سره ډېر اولاد دې خوشاله نه شو موږ وایو چې دا سړی خره د الله پاک خوشاله چې کله هغه په تکلیفونو کې یا په مصیبتونو کې یا په ټینشن کې یا په بیماریانو کې یا په تنګدستۍ کې یا په غربت کې یا په قرضو کې ډوبي نو دا داسې کس باندې زموږ دا ذهن راځي چې دغه چې الله خفه دی دا چې په دې حال ساتي که نه د خدای پیغمبر دی داسې یو که نه یو زموږ ذهن داسې جوړ دی حالانکې دا ذهن د کفارو مسلمانانو داسې قسم ذهن جوړېده چې په یو انسان باندې د هغه د حالاتو نه دا فیصله کول چې د ده نه الله خوشحاله دی د ده نه الله خفه دی دې ایتونو کې الله جل جلاله د هغې وضاحت کوي چې دا خبره چې ستاسو په ذهن کې څنګه ده داسې نه ده دنیا چې ده ان الله لا یؤتي الدنیا لمن یحبه ولمن لا یحبه الله جل جلاله دنیا خوشحالي هغه چا ته ورکوي چې څوک یې خوښ وي چې د الله خوښه شي او هغه چا ته ورکوي چې څوک یې ناخوښه وي چې د الله خوښه شي دا په دې باندې ډیپینډ نه ده چې سړی د الله خوښ وي هغه د دنیا خوشحالي نه د هغه هر مراد پوره کوي هر مقصد د هغه پوره کېږي او هغه هر قسم سکون او اطمینان سره زندګي تېروي دا خبره لازمي نه ده د دنیا خوشحالي الله پاک که څوک یې خوښ وي هغه له ورکوي او که څوک یې ناخوښ وي بدې شي هغه له د دنیا خوشحالي ورکوي بلکې که موږ تاسو وګورو د دنیا خوشحالي اکثر په هغه کسانو باندې زیات دی کوم کسان چې نافرمان دي کوم کسان چې د الله پاک دشمنان دي هغو ته سهولت د دنیا ډېر زیات دی خوشحالیان یې ډېرې زیات دي په مقابله د هغه چا چې کوم د الله پاک نیکان دي هغه په تکلیفونو کې ان الله لا يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب دنیا هر چا راوړي نو د دنیا باره کې موږ دا فیصله نه شو کولی چې دا دنیا د ځکه ورکړې ده چې دا سړی د الله خوښ دی او بله ځکه نه ده ورکړې چې دا د الله بدي شي دا خبره خطا ده البته دا فیصله یقیني ده چې یو سړي د الله جل جلاله په دین باندې د عمل توفیق ورکړ د دین زده کولو توفیق یې ورته ورکړ د هغې بل ته د ښودو توفیق یې ورته ورکړ په خپله یې هغه په هغې باندې د عمل توفیق ورکړ دې سړي باندې کې دا فیصله یقیني ده چې دا سړی د الله خوښ دی کوم سړی دې په منځونو باندې وکړ کوم سړی دې په ذکر وکړ کوم سړی دې د الله په عبادت وکړ کوم سړي د الله په سخته کې تکلیف ورکړی په سخته کې توفیق ورکړی دی په سختو مشکلاتو کې په سختې ګرمۍ کې روژې نیسي دی ګوري دی د الله په لاره کې په تبلیغونو کې ګرځي دی په سخته کې دی مسلسل جومات کې ناست دی قرآن تلاوت کوي ذکر کوي دی خلکو ته صبر کوي د ده اخلاق ښایسته دي دی په دین باندې روان دی نو پوه شه چې د ده الله خوشحاله دی
ځکه چې ويعطي الدين لمن يحبه دین الله پاک هغه چاله نه ورکوي څوک چې بدي شي بلکې دین هغه چاله ورکوي څوک چې د الله خوښي په دین باندې توفیق هغه چاله ورکوي چې څوک د الله خوښي پاتې شو دنیا باندې د هغه چاله ورکوي خپل اندازې ته خپل الله جل جلاله تقدیر فیصله کوي چاله زیاته لیکلي چې هغه زیاته ورکوي چاله کمه لیکلي کمه ورکوي دا زموږ ستاسو په ذهن باندې نه ده الله جل جلاله زما خپله خوښه ده چاله ډېره ورکوم چاله کمه ورکوم کوم کسان چې د دې نه په الله نه په دې قسم فیصلو باندې ګیله کوي دا زړه بېدینه دی چې ګوره زه دومره مزګزار یم دومره عبادتګزار یم دومره نیک بنده یم الله پاک سخت بیا ما او تکلیفونه بیا ما باندې دي سخت غربت بیا ما باندې دی تنګدستي بیا په ما باندې ده داسې قسم سړی چې ګیله کوي نو پوه شه دا بېدینه دی دا د الله نه ګیله کوي په داسې خبره باندې چې الله پاک دا فیصله نه ده کړې چې تا د ستا د دین بدله په دنیا کې راکړو أولم يروا يدين أن الله يقينا الله پاک يبسط الرزق لمن يشاء فآخر رزق دا چاله پاره چې خوشي ويقدر او کمی چاله چې خوشي ډېر ورکړي چاله چې خوشي کم ورکړي عقل نه درته اکثر کم عقل مالدار عقل باندې هم نه د چې سره یو خیال د جمال بډې سره کم عقل د جمال دي نه فیصله د الله پاک ده بلکې امام شافعي رحمه الله وایي د الذي رزق الحجاب حرم الغنى زدا لمفترقات عند تفرق و د دنیا فیصله د دنیا تجربه ده ګواه په دې خبره باندې چې اکثر مالدار هغه سړی چې هغه طمعه دي او اکثر غریبان چې هغه ډېر زیات هوښیار دي دا لازمي نه ده چې دا سړی ځکه غریب دی چې دی خامخا دی نه پي یا دی ځکه مالدار دی چې دی چل ورځي ټول داسې نه ورته چې هر مالدار ته 10 پیسې وایي ټول داسې نه بلکې دا خبره وکړي خطا کوي چې دا مال د عقل څخه نه ده خبره مقصد دا ده چې مال د عقل څخه نه ده اکثر غریبانو کې متوسط دي هیڅ خیال نه لوشي داسې خیال چې دا ته وایي چې دا خبره مې لیکلې یو خبره د وخت نه ده حالت یې سره مال نه او ډېر کسان داسې چې دا مال په استعمال باندې دي دې باره کې هغه قصه مشهوره ده موږ سره چې څوټه کوم ځای دی بوزه کې وکړو ان شاء الله ان في ذلك لخنا ولك لآيات خامخ دلائل لقوم يؤمنون دا هغه قوم لپاره چې ایمان لري البته تاسو څه کار کوئ په څو نصيحتونه کې چې په دې باندې عمل وکړئ ان شاء الله چرته په بدران شي فآت ذا القربى حقه خپلوانو ته دا حق ورکړئ چې چلو کوي په دین باندې چلېږي کامیاب نشئ اولنۍ کار پکې دا دی چې خپلوانو ته حق ورکړئ خپلوانو ته حق ورکړئ هلکه خپلوانو ته چلو کوي هغه سړی د خپل پکې دي خپل ایمان ویریږي چې دا خپلوانو سره وایي خپلواني بدي شي خپلوانو سره اختلافات دي هلکه دا خبرې د خپل ذهن کې پرتې ترکي وخت کې ماته دا ویلي او ترکي وخت کې ماته دا ویلي مخامخ معاف کول نو د زړه نه د هغه سره محبت ساتل دی چې هر څه کې ما معاف کړی دی او دی نه زما خپل دی ځکه الله ماته ویلي چې دا ستا خپل دی دا باندې حق دی هلکه څنګه خیال دی ستاسو خپلوانو باره کې څه خیال دی سوچ پې کوئ چې دی هلکه تاسو ته یو مثال ما شل پېرې راکړی بیا مو راکوم چې خپلوان د چا بدې شي د دې سړي مثال نعوذ بالله د دې سړي مثال د سپي دی سپي ځکه د سپي خپلوان بدې شي پردی خوښي بیزي خوښي سړي خوښي انسانانو سره وفاداري کوي لیکن خپلې بدې شي خپل نسبي بدې شي هلکه خپل طرف یې بدې شي خپل ضمانت یې بدې شي خپل خاندان کسان اوسي دي هغه بدې شي خفه کېږه په دې خبره ما تاسو ته د دې نه غټه خبره وکړم دا خو نه وړه غټه خبره وکړم تاسو ته هلکه په دې رمضان مبارک کې الله پاک هر قسم مسلمانان بخي ووایه سبحان الله چې ایمان راوړی کلمه یې ویلي او څه زره باندې ایمان پکې کېږي نه نو الله پاک هغه بخي هغه د بخښنې بانې ګوري څلور قسم کسان پکې نه بخي
کېدای شي چې هغه د ليلة القدر د شپه نه دا ښه شپه دا ټوله په عبادت کې روڼ کې بیا هم نه بخي څلور قسم کسان دي یو پکې هغه دی چې هغه همیشه شراب څښي څوک دی الله دې زموږ ستاسو حفاظت وکړي دویم هغه دی چې هغه د مور او پلار نافرماني مور او پلار د هغه نه خفه وي مور او پلار ته خفه وي دا دویم کس دی چې دی که روژې نیسي که دی لمونځونه کوي که دی عبادتونه کوي که دی د ښه شپه ټوله په عبادت کې روم کړي خو الله پکې نه بخي دریم هغه کس دی چې د الله په زړه کې بل مسلمان سره حسد عام مسلمان هر څوک چې هغه ګناهګار یو که دی که لمونځونه کوي او که نه کوي که روژې نیسي او که نه نیسي خو چې ستا ورسره په زړه کې حسد هغه که سودخور دی که هر څنګه مسلمان دی خو چې مسلمان دی ستا ورسره په زړه کې حسد او حسد بغض و کینه وه ورسره نو دا د چا په زړه کې چې حسد دی دا کس هم الله پاک نه بخي او څلورم هغه کس نه بخي چې د هغه د خپلوانو سره تعلقات ښه دي اوس پوهېږئ په خبره فآت ذا القربى حقه خپلوانو ته حق ورکړه خپلوانو نه ګیلې مه کوه چې زما دا کارونه کوه په دې وخت کې ما سره دا وکړه زمونږ ته نه راښکاره شي زما زه ورته بد ښکارېږم پلانکي وخت زه نه جوړ ما زما تپوس له روښانه دی پلانکي وخت د هغه موقع راغلی وه زه ورته بل او نورو خلکو ته یې ډوډۍ ویلې ما ته یې غږ نه کړی دا قسم خبرې خپلوانو باره کې مه کوه هلکه د خپلوانو باره کې ځان جنت ته ورسوه هر څنګه چې د ستا هر څنګه چې د ستا نسبي دی هر څنګه چې د ستا عزیز دی هر څنګه چې د ستا د ترس دی ستا ماما دی ستا خوری دی ستا واره دی ستا د ترور دی انشاءالله څه خیر نسته څو زمونږ دا خوښه ده چې الله مونږ معاف کړي زمونږ خپل خپلوان معاف کړو که نه معاف کړو لکه تاسو نه دا تپوس نه کوم چې خپل څه جوړ کړئ بوش معاف کړئ یا پردي ژبې معاف کړئ ستاسو خپل د ټول زمونږ دی هغه معاف کړئ مسلمانانو د دې خبرې هم د وینا ضرورت شته دا خو د پښتون خلاف ده مسلماني څه کوي د خپلو پښتون تا ته زه منت کوم چې د خپل ورور معاف کړه خپل د تره زوی معاف کړه خپل نسبي معاف کړه خپل نسبي سره ښځه اته وینا ده زما پردی سره وخت دی هغه مې بدي شي نو ستا مثال څه شي دی الله دې موږ د سپوږ زمره کې ډارولي الله جل جلاله دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې موږ خپلوانو سره ښه سلوک فآت ذا القربى پس ورکړئ خپلوانو ته حقه د هغوی حق تپوس یې وکړه په خپل بیمارۍ کې ته تپوس لاړ شه غریب دی تعاون ورسره وکړه په داسې طریقه ورسره تعاون وکړه چې د هغې عزت ته نقصان ونه رسېدلی خیر یې ساته تپوس یې وکړه څنګه یې ښه راغلی ستا څه خدمت شته د هغه څه خدمت یې هغه وکړه اصل ته ښکاره شه والمسكينات والمسكينات حق هذا المسكينات حق درجة خصوصا بالذات کوشش وکړو لاړ شو کورونو ته لاړ شو خپل کارتونو ته لاړ شو وابن السبيل مسافر حق ذلك ذلك خير دعوة للذين دعوا لپاره يريدون وجه الله څوک چې غواړي د الله رضا غواړي دا کارونه وکړي او چې د الله رضا نه غواړي چې به دې څه وکړي نه دې کوي په دې خبره پوه شو که نه وأولئك كسان هم المفلحون دوی کامیاب دي لکه چې د خپل نه ګیله نه کوي دا کامیاب دی د خپل نه ګیله نه کوي دا څه شی دی کامیاب دی الله دې تاسو کامیاب کړي اللهم صل على محمد ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا إنك أنت